کور کمانډر مورترالی د دوی سره هم راضی وکړله ستاد هم راضی سره هم ندی معلوم تا ته یو پولیس انسپکټر هم ندی راغلی په مشکی شرم ستا په مشکی لږ حیا ستا پښتونخوا وطن د څلور کروړو انسانانو د ژوندو انسانانو قبرستان دی پکې ګرځي دا انسانان خپل د مرګ په انتظار دی او ټول پښتون افغان وطن چې اووه کروړه یې ابادي ده دا ټوله هر یو خپل د مرګ په انتظار ناست موږ به جنازې پورته کوو اوس خو مو والله چې هدیرې د ویره یې تنګې سوې هدیرې راباندې ژاړي اوس خو مو دا وژې د جنازو څه ستړي سوې لیکن موږ به نه راپورته کېږو کله به راپورته کېږو تاسو خپل په دا ګریوانو کې وګورئ لږ په دا ګریوانو کې وګورئ کله به راپورته کېږو کله به بیدارېږو نن خو په کار دا وه چې دلته د څلور سوو پنځو سوو انسانانو بجای دلته پنځه لکه انسانان ناست وای چې ما دنیا ته ورښکاره کړې وای چې کوټه نن په غم اخته ده کوټه نن په ویر اخته ده دوی به کله موږ د ویر په ټاټوبي کښېنوئ تر کوم وخته پورې پر دغه ځای ولاړوم یو وار نه په لس واره ما دغه خبرې بار بار درته کړې دي چې وروره هوش وکړئ د خدای دپاره هوش وکړئ که د بل په ویر ونه ژړېدلاست سبا ستاسې په ویر هېڅوک نه ژړېږي ای ځوانانو زه ستاسې قربانېږم کم از کم دونی غیرت خو مو کړی دی راوتلي یاست په هغه انسانانو زه څه وکړم چې خوري خړي لیکن د هېچا نه په ویر دی ویرجن دی نه په غم غمجن دی دی نن په پجارو کې سپور دی راته ګرځي شاوخوا راته ګرځي ګورې وایي چې څو کسان دي آیا موږ خپل په راروان نسل څه کول غواړو زموږ دا وخت پنځلس زره بچیان سهار د کوره راووځي په کچرو کې خپل رسک ګوري ولې چې د هغوی مور و پلار هم په دغسې دا ماکو کې هلاک سوي دي شهیدان سوي دي د هغوی د پلرو لسونه نسته پښې نسته موږ په دا کوشنیانو هم غیرت نه دی کړی په موږ کې یوه داسې اداره هم نسوه پیدا چې د دا کوشنیانو روزنه خو وکړو د کوشنیانو خو د دا کچرې د رزقه راوګرځوو او بله ورځ چا ماته وویل دا د ژو مندو خیلان ډېر ښه خلک ولې ښه خلک دي وایي په بین کې پیسې جمع کړي بیا د بین کې زود نه اخلي هغه بین ته ور پرېږدي الله دې کور خراب کړې ښه سړه دا پیسې راکړه چې دا غریبانانو ته یو اداره په خلاصه کې دی ته ډوډۍ پکې ورکې دا کوشنیانو ته یو اسکول پکې ورخلاص کې دا یتیمان دا کونډې رنډې یتیمان دا پکې وساتې زه ستا دا ښه څه کوم چې بېرته دي پنجاب ته پیسې روانې دي وروره نن خو موږ راټول شوي د پرون په داماکۍ د پرون په غمېزه واقعه باندې افسوس کوو او دا څلوېښت کاله کېږي موږ افسوس کوو مزمت کوو بس دلته سره کښېنو خبرې واورو یاره پلانې ډېر ښې خبرې وکړلې په خدای لیکن په هغه خبرو مو عمل کله کړی دی کله به په دې عمل کوو کله به موږ راوځو دنیا ته به دا ورښکاره کوو چې وروره پښتانه بیداره سوي دي لیکن زه د دا خلکو څخه خدا نسم معلومولی دنیا ته چې پښتانه به اداره سوي دي څلور سوه کسان ناست
نن باید چې دلته پنځه لکه کسان ناست وای، که پنځه لکه نه وای یو لک ناست وای، که یو لک نه وای پنځوس زره ناست وای، کم از کم ناست خو وای، غم خو وای، ژړلی خو یې وای، فریاد خو یې کړی وای. موږ خو د فریاد هم وتلي یو، بس رډې سترګې مو نیولې دي چې کله به زه سبا مرم، نو موږ ټوله د مرګ په انتظار یو. الله دې موږ ټوله وبخشي، الله دې پر موږ ټوله رحم وکړي، الله دې پښتون قام را بیداره کړي. خدای ته وګوري، ولاړ سئ دا خبرې کور ته وکړئ، ځوانانو ته یې وکړئ، یو دوو دوستانو ته یې وکړئ، که چې بله وار راځئ خدای مو دې په غم نه سره کښېنئ. لیکن په کوټې کې به موږ داسې مظاهرې کوو، باربار یې کوو چې هر وخت به پښتانه بده ورځ راځي، موږ ورسره ولاړ یو. پی ټی ایم دا فیصله کړې ده، که زموږ سر پکې ځي هم تیار یو، که ګرفتاریانې کېږي هم ورته حاضر یو. که دلته اوس کرش راباندې کېږي هم ورته حاضر یو. د هېڅ شي یې نه بیرېږي وروره، تاسو به هم یو فیصله کوئ چې موږ خپل حق ځینې غواړو، د قبضهګر څه خپل حق غواړو. زموږ هر څه یې قبضه کړي دي، اوس یې زموږ څه زموږ ژړاوې هم قبضه کړي دي. موږ به د دوی په اجازت ژاړو، د دوی په اجازت به خاند. نو که تاسو په دغه حالت کې دا روحونه راته ناست یاست، دا ډانچې راته ناست یاست، په دغه حال کې خوشحاله یاست، زم در سره خوشاله یم. ما دیم خدای په هغه مرګ مړ کړي په کوم عمر کې چې تاسې مړېږئ. لیکن مه کوئ، یووالی، اتفاق، اتحاد په ځان کې پیدا کړئ. بای چې موږ دنیا ته وګورو، د دنیا سره سیال قوم د ځانه جوړ کړو. خالي وخوره وخوړه دپاره بای چې موږ ژوندي نه سو پاتې. مهرباني کور ودان، که چیرې داسې زیات خبر راسه یکیش کلو یکون مرا پشتون مرا پشتون مرا یکیش کلو یکون مرا پشتون مرا پشتون مرا پشتون دشمن میڈیا مرداباد پشتون دشمن میڈیا مرداباد مرداباد مظلوم دشمن میڈیا مرداباد مرداباد مظلوم دشمن میڈیا مرداباد مرداباد امن مخالف میڈیا مرداباد مرداباد امن مخالف میڈیا مرداباد مرداباد کویتا دھماکے کا پښتونخوا وطن مې قتل عام بند کرو بند کرو پښتونخوا وطن مې قتل عام بند کرو بند کرو دا ملګرو لمر سر تیار زار ناشته نو موږ هغه ته بلنه ورکو چې راسي مختصره د لمر سر وینا وکي موږ میلمه دې تیار زار ته بلنه ورکوم چې دې راسي مختصره وینا اردو کی خبر ہوا کرتے پشتو ساتھ آسان ہے پشتو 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 گران ورون استے ڈر من نہ چتے رغل یا استل تا د احتجاج کوي عرض دادی مج غیر قانونی خبر نہ کو مج دا وایو اغا عالمی یو معاہدہ باندے پاکستان دسخط کړی دی چې ګرده ریاستونه پر هغه دسخط کړی دي عوام کې جان و مال کې تحفظ کی بنیادی ذمہ داری دا د ریاست دی. که کم ریاست دا خپل عوام حفاظت نشي کوله هغه خپل ناکامي ډکلیروي، وایي زه ناکام یم. بیا انټرنیشنل یو قانون دی په هغه معاهده کې دا لیکلی دی چې انٹرنیشنل پیس کیپنگ فورس را دی، ٹھیک دی؟ وو رو را خبر دا دی تر وز خود تا وضاحت هم ندی کری چی دا دماکت چاو کو دلتا دری پنزه زر سزیاد انسانان پا دا کوتا کی قتل عام سو تر وز یا وضاحت ریاست کری دی دا وضاحت کری دی چی بایی دا دا سوک ذمہ دار دی فرضی دشمنان جوړ کړی دي. یو وای دا سپاهی صحابه دي، دا فلانه دي، دا سپاهی محمد، دا خبره نشته. موږ هیڅ څوک نه پیژنو.
موږ وایو چې دا گلی د پاره دا بازار کې دکانداران چوکیدار نسی و ورور صفا خبره کوو چوکیدار نسی و هغه که یو دکان غلا کیږي خلق چا پسې ځي چا سره سوال جواب کوي چوکیدار ته وایي نه و وروره تا ستا ډیوټي دا دی دا لاین ډاډر مسله نه دی چې صوبایي حکومت پولیس خو انټی ټررس فورس نه دی دا دی انټرنل سیکورټي د دې ذمهدار څوک دی وفاقي حکومت او روسیې وابسته سیکورټي ادارې دا ذمهدار دی و وروره دا څنګه ملک دی دا څنګه ریاست دی دین دیاړې پر هر لس ګام باندې ایف سی والا ولاړ دي ټوپکانو سره ولاړ دي کې نه دي ولاړ پیسې ورکوو پیمنټ ورکوو صوبایي حکومت دا ایف سی ته پیسې ورکوي قیمتن دی راغلی دی موږ دا باقاعده پیمنټ کوو په هر لس ګام باندې دی ولاړه دي په ګاډیانو کې ګرځي بیا هم په سم بازار کې دلته دا چوک کې مصروف بازار کې راځي وایي خودکش حمله وګیا بیا څه وایي ملنډې وایي وایي مقدمه درج کر لیا گیا و د څه شي مقدمه پنځه زر واردات شوی دی یو واردات یې همه معلومه یې جو نه معلومه یې همه معلومه یې جو نه معلومه یې همه معلومه پنځه زر واردات دلته شوی دی تر اوړه یو دانه وایې چې ورور دغه مجنی ولې دی دغه کیس په دغه ځای مجره سوالې دی ته یې منې زه یو سوال ته یې څه کوم خدای د پاره جواب ورکوي ته یې دا خبره منې چې د ریاست د ازموږ اف سي د ازموږ اجنسیان د ازموږ حکومت دومره کمزور دی زه خو یو پنسل نسم ګرځولی یو چاقو نسم ګرځولی ګرځولی څه دا څنګه خودکش دی چې دا هر قدم باندې چک پوسټونه دي دی که نه دی چې موږ ځو څه وایي کیدر څه یاره کیدر جاره وایي که نه وایي دا څنګه خودکش دی یا خو دا وایه چې ته ناکام یې ناکامي هم نه منې دا وایي چې زه د هندوستان که توپونکو خاموش کیای ته په خپل ملک کې خپل په ښار کې امن نسې راوړی ته نو د پردې مقابله څنګه کولی شې کولی شې و وروره موږ دا وایو دا نه پوټېږي دا ستا ذمهداري دی امن راوستن ستا ذمهداري دی دا به ته راولې که نشته نو بیا دا مه وایه چې دلته خلک مړ دي خلک مړ نه دي د ظلم په خلاف د ناانصافي په خلاف اواز پورته کوو که سر پاتېږي که نه پاتېږي و وروره صفا خبره کوو د دې مکمل ذمهداري په سیکورټي ادارې دي هغه چې د وفاق سره دي په دې ذمهدار دي موږ دا کار نه لرو چې دمکه څوک کړی دي هغه مقصد څه دي هغه ولې دا دمکه کړی دي موږ د دې سره کار نه لرو موږ دا وایو چوکیدار ته یې غلا سوی دی دا غل به ته پیدا کوې دا د غلا لار ته به نسې د غل لار ته به نسې دا داسې نه دی وروره چې بس نن ته خدای په اخبار کې راغلی دی مقدمه درج کر لیا گیا ودې مسخرې کوي د څه شي مقدمه دی کومه مقدمه باندې عمل سوی دی وروره خبر صفا دی ما ته ویلی دی مختصر خبره وکړه دلته د دا خلک ولاړې دي هغه م اوري زه صفا خبره کوم ولاړ دي زه دا وایم چې هم همیں امن چاہیے ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ مارنے والا کون ہے مارنے والے کو اس کا راستہ روکنا ریاست کی ذمہ داری ہے اس کا انسداد کرنا ریاست کی ذمہ داری ہے
عوام کو امن چاہیے اور اگر عوام کو تم امن نہیں دے سکتے ہو تو پھر اپنی ناکامی ڈکلیئر کرو اور اپنے باپ امریکہ کو بلاؤ وہ تمہارا باپ ہے دہشت گرد امریکہ کے کلچر پر عمل کیا جا رہا ہے وہ پوری دنیا میں دہشت گردی کر رہا ہے عالمی دہشت گرد امریکہ اور تم اس کے نقش قدم پر چل کر اس ملک کے عوام کو قربانی کا بکرا بنا رہے ہو بات یہ ہے کہ ظلم کی رات طویل ہو سکتی ہے مگر صبح ضرور ہوگی اور میں ان حکمرانوں کو کہتا ہوں کہ مکافات عمل تاریخ پڑھو مکافات عمل سے آج تک کوئی نہیں بچ سکا ہے جو کچھ بو رہے ہو وقت آنے پر تمہیں یہ کاٹنا پڑے گا میں کس کا لہوں یا کون مرا پشتون مرا پشتون مرا میں کس کا لہوں یا کون مرا پشتون مرا پشتون مرا تو بات یہ ہے کہ آج ایسا گھر مجھے بتائیں جہاں ماتم نہ ہو جہاں یتیم بچے نہ رو رہے ہوں آپ کہہ رہے تھے میڈیا بھائی جان یہاں سب کچھ قید ہے میڈیا کا اپنا قصور نہیں ہے وہ کہہ نہیں سکتا آپ اندازہ لگائے یہاں کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں میڈیا کہتا ہے دو افراد تو بہرحال ظلم کی رات طویل ہو سکتی ہے لیکن صبح ضرور ہوگی اور ان کو میں کہتا ہوں کہ از مکافات عمل غافل مشو گندم از گندم برویت جوز جو جو کچھ بو رہے ہو وقت آنے پر یہ تمہیں کاٹنا پڑے گا ظلم اور ریاست ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے اس اصول کو ماننا پڑے گا اس کے علاوہ سارے راستے تباہی کی طرف جاتے ہیں اللهم احفظ لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا الا من احييته منا فتوفه على الايمان ومنا فتوفه على الاسلام يا الله یا اللہ دا کم دہشت گرد دی د دې کم څوک رهنمایي کی تاغنی سنابود کی او ولست وشرم یا الله ته په دې قهر رازا براولی امين یا الله ته دې نس سنابود کی امين یا الله ته د نیک راه د غور کی یا کس کلو یا کون مرا پشتون مرا پشتون مرا یا کس کلو یا کون مرا پشتون مرا پشتون مرا لروبر یا وفا لروبر یا وفا